السلام علیکم خدای جورو و سید نور سفاک شروع کو بسم الله الرحمن الرحیم په چې درس کې موږ څه شو ولې موږ در دوش در درویش پر زده کړې چې درویش څنګه شل کیږي درویش دوه مخشل بیا مو ورسته څوک شل درې مخشل دا څه څه دا درویش ولې اوس نن د درویش په اړه چې درویش سره چې موږ یو جام کو مساوي کیږي په څو مساوي کیږي په څه درویش بیا دوه کاجو و څنګ ته یې څلور کاجو دلته بیا هم په دغه ځای کې موږ څو دسیان لرو دوه دانې لسیان لرو یو دغه دی لس چې بل دغه لس چې دا څو دانې لسیان سوه دوه دانې لسیان سوه دلته چې ګورو دا څو دانې یو دي یو دوه درې څلور دا څو دانې باندې دي څلور دانې یو دي نو دلته هم موږ په لسیز په خانه کې دوه لرو د یوې سپخانه کې څلور لرو یعنې څلور دانې یو لرو چې دوه او څلور څنګ په څنګ سره وکاږو هغه ته څه وایي هغه ته څلېرویشت وایي ښه راځي د څلېرویشت سره چې بیا هم یو جام وکړو هغه څو کیږي هغه پنځهویشت کیږي د څلېرویشت بعد څو راځي د څلېرویشت بعد پنځهویشت راځي بیا هم دوه لسیزه لرو دوې دانې دوه دانې لسه لرو او څو دانې یو لرو یو دوه درې څلور پنځه څو دانې یو لرو پنځه دانې یو لرو نو دا کار څو شوه دا کار د پنځه ویشت شوله دوه دانې لسیان دي او پنځه دانې یو دي څو شوه کار د پنځه ویشت شوله اوس نو په دې ځای کې موږ څو دانې لسیان لرو بیا هم دوه دانې لسیان لرو دوه دانې لسیان لرو یو لسی دغه دي او بل لسی دغه دی چې ګر حساب کړو څو کیږي ګر دا دوه لسیان کیږي یعنې شل کیږي اوس نو دوه لسیانو او شپږ دانې یو چې حساب کړو یو دوه درې څلور پنځه شپږ څو شپږ شپږ شوه نو دلته څو نشته دي دلته هم شپږویشت نشته دي دوه او شپږ څنګ په څنګ سره وکاره څو کیږي هغه شپږویشت کیږي دا د لسیز په خانه کې څو لرو دوه لرو د یوې په خانه کې څو لرو شپږ لرو دا د لسیز خانه او دا یې هم د چې شي د یوې خانه اوس نو که د شپږ سره بیا د څو جمع کړم یو جمع کړم یعنې د شپږ ویشت په څېر چې شي هغه څو راځي هغه اووه ویشت راځي دوه کاږم بیا اووه کاږم دا څو دی اووه ویشت دوه او اووه ویشت څنګ په څنګ سره وکاږم دغسې دا څو راځي دا اووه کیږي د لسیز په خانه کې دوه دي د یوې په خانه کې بیا هم څو دي اووه دي که زه بیا هم د اووه ویشت جمع یو یا د اووه ویشت سره بیا یو جمع کړمه یا خو د اووه ویشت بعد څو دي هغه څو کیږي هغه اته ویشت کیږي دوه کاږم بیا اته کاږم څه وایي دې ته اته ویشت وایي د لسیز په خانه کې څو دي دوه دي د یوې سپخانه کې څو دي اته دي یعنې اته دانې یو لرمه او دوه دانې لسیان لرم چې کړه څو کیږي اته ویشت کیږي بیا هم اته ویشت جمع یو بیا څو کیږي یعنې د اته ویشت بعد څو دي هغه نه ویشت دي که موږ یو د اته ویشت سره جمع کړو څو کیږي نه ویشت کیږي دوه کاږم بیا نه کاږم دا یې نویشت د لسیز په خانه کې څو دي دوه دي د یوې په خانه کې څو دي هغه نه دي څو سپه دا نویشت سوله راځي چې نن څو زده کړه دلته به ګرد درته وکاږه په دغه ځای کې موږ څلېرویشت زده کړه دوه څلور بیا هم څو زده کړه هغه د څلېرویشت پاتې پسې څو دي هغه پنځهویشت دي دوه پنځه دا یې پنځهویشت د پنځهویشت پاتې څو دي هغه دوه بیا شپږ څو کیږي دې ته وایي شپږویشت د شپږویشت پسې څو دي دوه اووه دا یې اووه ویشت د اووه ویشت بعد څو دي دوه کاږو بیا څو کاږو اته کاږو دې څو دې ته اته ویشت وایي د اته ویشت بعد څو دي هغه نه ویشت دي دوه کاږو نه کاږو دا یې نه ویشت څلېرویشت پنځهویشت شپږویشت اووه ویشت اته ویشت نهویشت نو
प्रदापय समक्षतमरिनोकी दनुष्प्रमिस्ताविज्दाकी नो समक्षतमरिनोकी शेषदाकी दबदरस्पिरदख्ताय पामान सलामालेकुम।